بسم الله الرحمن الرحيم وما خلا وما عدا هي المستثنى منصوب أيضا وجوبا إذا كان بعد ما خلا وما عدا لأن ما فيهما مصدرية مختصة بالأفعال إنه جاءني القوم ما خلا زيدا وما عدا عمرا تقديره خلو زيد وعدو عمر که دریم باس کې د مستثنا من لګیا یو شرصدوالو خبره اول باس کې تعریف د مطلق مستثنا کړي واغه اسم تویل کیږي هغه لفظ تویل کیږي چې پس د الا او دغه د خواتو ذکر وی مخرج عن حکم شیء متعدد وی یعنی وی بهم نمبر کې دوه قسم ول بیان کړي د مستثنا یوی ته متصل ویل کېدل بل ته منقطع دهر یو تعریف هم کړي متصل هغه مستثنا ته ویل کېږي هغه لفظ ته ویل کېږي چې راوتی عن حکم شیء متعدد دوا او به کداغه متعدد مقدر یو که ملفوظ ودري په الاو دغه باخوات سره څلور دمو مستثنا منقطع وا دغه لفظ ته ویل کېږي چې پس د الا او دغه د خواتو ذکر وی او روتی د حکم د شی متعدد نه نوی د درې ځای ذکر کړیو خجی دا دو بحث شو دریم باس کې به اعراب د مستثنا بیان کړو مستثنا د اعراب په اعتبار سره موږ ویلو په څلور قسمه ده توجه ده اول نمبر هغه مستثنا ده چې نسب بپیوی وجوبا او به دې د برمونګل پنځه محل به بیانو اول محل کله چې مستثنا متصل وي پس د الا نوي او غیر صفتی وي او کلام موجب وي او دویم نمبر کله چې مستثنا په مستثنا منه باندې مقدم وي او دریم نمبر کله چې مستثنا منقطع وي او څلورم نمبر پس تخلا او د عدا نوي پنځم نمبر پس د ما خلا ما عدا او ليس او لا يكونون دا ټول مرایو کړنو پنځه شو نو هم دغه شان به مستثنا باندې نسب وجوبي راځي کله چې کله پس د ما خلا نوي ما عدا نوي او پس د ليس او پس د لا يكونون نوي او کبل ویلی حساب خو به ډیر شي دي جوړيږي نو ورته وګورئ پس د ما خلا او د ما عدانا مستثنا چې دا به وجوبا منصوب وي علامه جمعي وجه بیان کړي ځکه چې دا ما مصدریه ده او ما مصدریه صرف په افعال داخليږي معلومیږي خلا او عدا افعال لي او د فعل نه پس د فعل او د فاعل نه پس چې کومه سم راځي غ منصوبینو یا مفعول به یا دغه مشابه وي نو ځکه مستثنا منصوب شو به وری ما دوړو کې مصدریه ده او ما مصدریه افعال پورې خاص ده افعال معنی داخليږي نو معلومیږي خلا او عدا دوړ افعال دي او فعل چې کله فاعل امراشي دغه نه پس څوک راځي غ منصوبینو نو ځکه به مستثنا دلته توي منصوب وي او تو ګورئ به بس زیتی خبرې کړي د ما خلا او ما عدا کی ضمیر چاته راځي د غیم بیان کړي فاعل ضمیر او دایم بیان کړي چې ما خلا او ما عدا د خپل په کلام کې په کوم محل کې واقع نو یا خو ضرب دی او یا حال دی دغه په وجه منصوب دی خپلم اوري او ما خلا وما عدا المستثنى منصوب ايضا مستثنا به منصوب وي هم دغه شان څنګه چې مخکې منصوب وجوبا اذا كان بعد ما خلا کله چې مستثنا پس د ما خلا او د ما عدا نوي الکه د ما خلا او د ما عدا نه پس مستثنا ولي منصوب وي وجوبا وجه ذکر کیږي ما درته وخت ویلا چې ما کوم یو ماده مصدریه او دا چې بچا داخليږي هغه څوي فعل او فعل کې د فاعل لفظ چې څوک راځي هغه څه اعرابوي نسب نو ځکه منصوبه وسم نه رسي
لأنما زكما فيهما بدي خلا وهذا کی مصدریه مصدریه دا مختصه بالافعال او خاص دا افعال بوری نحو جان القوم ما خلا زیدا وما عدا عمرا منصوب شو. هذه تقدیر بسوی تقدیر خلو زید وعدو عمر دے. خلو زید یعنی ما مصدریه تاسو ته پته ده خپل فعل په تعویل د مصدر سره ګرځي. نو ما خلا معنا خلوه او ما عدا معنا عدوا. تاسو رسي دغه ته اشاره وکړه چې ما مصدری خپل فعل په مصدر واړو نو به دغه شان وایو. تعویل د مصدر سره چې فعل ګرځي مخکې ویلو دغه طریقه دار خپل فاعل ته به مضاف کی. وګوره تقديره خلو زيد عدو عمر يا مفعول تبع مضاف کی. وبالنسب على الظرفيه بالنسب على الظرفيه اوس دا خبره کوي چې خلو او عدو دا خلا او عدا د خپله دا منصوب دي دو وجونه کې دي شي خدا ضرب دي ظرف یعنی مفعول فيه دي او یا حال دي او دواړو باندې اعتراضات راځي. مفعول فيه باندې دا اعتراض راځي به ضرب خو یا ضرب مکان وي یا ضرب زمان وي دا خو هم نه دي څنګه ضرب دي او حالم نه جوړیږي ځکه حال خو بذل حال حمري او دا خو په تعویل د مصدر سره مصدر جوړ شو نو دا خو په مخکینی قوم باندې حملېږي نه ځکه حمل د سر به وسب نه راځي په ذات. تاسو پوهېږئ نو نه حالیت صحیح کېږي او نه ظرفیت. جواب داري ګوره ډېر توجه لري. دوه کسان ورانه کړه دا چې اوس یو غټ ډنګې وې که نه او مخې سره مې بوله په کونه کې ورکړی وې او ته ویلي وې چې سبا پورې لرې هم ترې نه کوي. خدای خو مغر که چې غر شي ټول قیسې را باندې ګډه وډه کړه بیا راته پوس هم کوي درس شوه هغه ما نور هم طبیعت وران کي. وګورئ کوم ځای ته ورسېد هر څه لاړ. سوال دا دی چې بھئی ضرب یې څنګه جوړی دا خو نه ضرب زمان دی نه مکان دی. جواب دا دی مضاف پکې پټ دی وقت نو چې وقت پکې شو بس ضرب جوړیږي ضرب زمان که نه. حال سره څه کې حال خو هم نه جوړیږي حال خو بذل حال حمل وي دا خو صرف وصف دی په تعویل د مصدر سره دې مصدر جوړ کو دا څنګه په قوم باندې مخکې حمل کې جان القوم. دغه جواب دا دی دلته په معنا د اسم فاعل سره دی خلوه په معنا د خالیان سره. وته وګورئ دغه شان دا بلم کومه دی بالنسب تقديره خلو زيد وعدو عمر دي بالنسب سره خلو عدو على الضربيه بنا بدی چې دا ضرب دی الکه ضرب هنو جوړیږي به تقدیر مضاف په تقدیر د مضاف سره کنه وقت خلوهم او خلو مجيئهم وقت خلوهم دي کی اشاره وکړه دې ته چې کله دی خلا کی ضمیر بعضی مستثنا منه تراجی شي پرونو ویلو کنه هغه تراجی شو. او خلو مجيئهم دا کله چې وقت خلو مجيئهم چې کله هغه مصدر ته ضمیر راجی شي کوم چې په مخکې فعل کې پروت دی من زیدین ووقت مجاوزتهم او مجاوزه مجيئهم امرا دا راغی لپاره د ادا لپاره دی ادا خو د خپل نه متعدی کېدل پرونو ویلی و ادا خو لازمي وکنه نو دی متضمنه د معنی د چا لره د خلا لره تجاوز په معنا و پرونو ویلو کنه یې دي درنه نو دا غیر لپاره وای نو څنګه به وایو جاءني القوم كما دي وقت مجاوزتهم ادا په معنا د مجاوزه او مجاوزه مجيئهم نو ولي هغه مثال دی چې مجاوز خلا کې ادا کې ضمیر راجی شي بعضی مطلق مستثنا من ہوتا او مجاوزه مجيئهم دا هغه مثال دی چې ضمیر راجی شي هغه مصدر ته کوم چې په فعل کې پروت دی. تاسو پوهیږئ زما طبیعت بالکل اخیری هکړ ډیګرو باندې ولاړ دی نو که څه خو دې خو څوک کړي واقعي و خیر نه ښه پوهیږئ که نه پوهیږئ. ګوره پرون موږ دا خبره کړې وه چې په دې خلا و ادا کې به ضمیر چاته راځي وي درې احتمال هم ویلي که نه او ورسره هم دا خبره کړې وه چې دا عادات چې دی دا خو لازمي دی دا به څنګه د نصب عمل وکړي نو ویلي متضمن د معنی د چا لره خلا لره تجاوز لره داسې وه که نه نو د هغې لپاره مثالونو ته اوس وګورئ وقت خلوهم او خلو مجيئهم
جاءني القوم خلا زید معنا وقت خلوهم یو دې ته اشاره وکړه چې خلا ضرب دې وقت معنی بکروي الصلاة ورسره ضمیر چاته راځي کو بعض مطلق مستثنا من ہوتا او خلو مجيئهم دراغه بر مثال له چې وقت خلو مجيئهم کا وقت بګه مضاف دی ورسره بده خلا کی ضمیر دی بعض مطلق مستثنا من ہوتا راځي دی پوه شولې به مخکې راځي او وقت مجاوزتهم او مجاوزه مجيئهم دا داغي مثال لچی وقت بګه مضاف دی او مجاوزتهم دا ذکر ویستلو چې دا عدا ولا مثال جاءني القوم عدا زید جاءني القوم وقت مجاوزتهم بعض مطلق مستثنا هو تبقى ضمیر راجی دی وقت مجاوزه مجيئهم دا لچی عدا متضمن وی معنی د تجاوز لره معنی د چا لره تجاوز لره تجاوز او بیغه مضاف فی به پای کې ضمیر چې هغه مصدر تراجی کوم چې په فعل کې دی یا د اسم فاعل تراجی وي وګورئ امرن دلته مصدر ولا مثال شو پته نه لګي شوره سي کنه رسي مال بالکل مزن راکی تاسو پوه شئ دا څلور مثالونه ولي ویل یو مثال هغه چې خلا ده کنه خپل متعدی کېدله خلک وی ګور الله سپیره څوک نه وي او ضمیر چا تراجی دی پکې مطلق مستثنا من ہوتا دویم خلا دا خپل متعدی شوی دا ضمیر چا تراجی دی مصدر د کوم چې مخکې فعل کې دی دریم عدا خپل نه متعدی کیږي نو معنا د تجاوز سره متضمن معنا د تجاوز لره وکنه نو به پکې واغ د چې ضمیر راجی چاته مطلق مستثنا من ہوتا بل هغه د چې ضمیر راجی چاته مصدر ته مخکې راځي اول الحالیه یا دا چې دا خلا او عدا ځکه منصوب دي چې دا حال له نو به اعتراض ده چې حال خو حمل وي ذل حال باندې دا خو صرف وصف دی دا په قوم څنګه حمل شي او بجعل المصدر بمعنى اسم الفاعل دلته به مصدر په معنی د اسم فاعل سره شي کنه جان القوم اجاءوا خاليا بعضهم دا باغ مثال شي چې خلا کې ضمیر مطلق بعض مستثنا من هو تراجی وي او خاليا مجيئهم دا به هغه مثال چې به خلا کې ضمیر مصدر د فعل تراجی وي من زید ومجاوزا بعضهم او ومجاوزا مجيئهم امرا دا د عدا ولا خبر شولا چې متضمن ایمانی د تجاوز لرا وان الاخفشی بل مسله سره دا ذکر کوي چې خلا او عدا کې د اخفش را ادا د ما زائد ده او خلا حرف جر دی او عدم حرف جر دی لدينا بس چې کوم مستثنا راځي دا به مجرور وي وان الاخفش دا اخفش روایت ده چې انه اجاز الجر هغه اجازه د جر ورکی بهما اجازه لکنه لگا پدوالو باندې خلا او عدا باندې على ان ما چې د فيهما وما خلا او ما عدا کې دا زائد ده سوال مصنف خو دا دلته بهم اکثر ویلې وکنه او اشاره به کړې وي چې د بعضی خلکو یعنی د خفش په نسبت باندې نسب نه دی واجب د سی ولونه ویل لکه مخکې خلا وعده کې دا خبره کړې و چې اکثر ویلو دلته اکثر ونه ویلو علامه جامی جواب کوي دو وجه کې دلی شي خدا چې د خفش د روایت دی مصنف بنظم د سره ثابت نه او دویم ثابت دی خو اعتبار ولنه ورکیږي ذکر نکړلو او ته وګورئ كما ليه على انما ولعل هذا او شاهد دا نقل چې کوم شو د اخفش والا لم يثبت دا ثابت نوي بنظم مصنف باندې او لم يعتد به یا دې له اعتبار نه دی ور کړی اعتبار نه دی کړی به بدی ولهذا دغه وجد لم يقل في الاكثر دلته ونه ویلو مخکې خلا ودا کې ویلو تاسو پوه شولې نه لک سبق باندې دومره ډېر ټیم واړولو کا مخکې راځي او موږ چې خپل کوم تکلیف میلاو شو هغه خپل میلاو شو هغه نه خدای خبر دی کله تاسو میلاو شو به پته ولګي کوم دی ليس ولا يكون هم دغه شان ما ویلو د ما خلا او ما عدا او د ليس ولا يكون نه بس منصوب وي نو د ليس نه بس منصوب زکه د ليس خبر جوړيږي خبر د ليس منصوبي او د لا يكون نه بس زکه منصوبي چې دغه خبر جوړيږي او خبر دغه منصوب وي او ته وګورئ وکذا هم دغه شان مستثنا به منصوب وي
بعد ليس فصد ليس نحو جاءني القوم ليس زيدا هم دغشان وبعد لا يكون مثال نحو سيجيء أهلك أهل بدراشي لا يكون بشرا لا يكون زمير أهل تراجي ده بشرني خبر ببنا منصوب شو مستثنى ده وإنما يكون النصب بعدهما وسوال ده چې دې دوړو نه بس نسب والدين وجمع والد افعال ناقصه دي خبري جوړيږي وانما يكون النصب بعدهما او يبقى منصوب ده دوړو نه بس لانهما من الافعال الناقصه ذکر دوړه ليس ولا يكون ده افعال ناقصه ندي الناسبه کم جنسب ورکون کې دلیل خبري خبرتا اعتراض کړي شي اسمي جوړ شي نبي خو مرفوع منصوب نشو یعنی احتمال دار چې دینه پس مرفوع یعنی اسم وی نو که اسم به مرفوع وی نو احتمال چې کله پکې د دې پیدا شو چې د لیس ولا یکون نه پس ته د دې اسم جوړ شي مرفوع نه نسبی وجوبی نشو څنګه ته دې ته چې دې نه بس څنګه دا خبر ذکر کې دې نه بس بنسبی وجوبی وی نه جواب ضمیر به پکې لازم وي چې هغه به مخکې راځي وي مخکې مقیسه کړې ده نو ضمیر به پکې وي دا پکې لازم کړه نو د دې نه پس چې څوک راځي نو لازم شول چې دې خبري او خبر خو منصوب وي احتمال د دې خبري چې دې نه پس د اسم وی کټم کو ځکه بده کې ضمیر من لازم ومنلو هغه اسم شونو ويلزم لازم به ازمار اسميهما ضمیر د دوړو د اسم د لیس د اسم او د لا یکون په باب د استثناء کې بدا لازم وي او ضمیر راجعون او دا ضمیر به راجع چاته مخکې خبره کړې ده یا هو اسم فاعل ته راجع وي کوم چې مخکې فعل له جوړ وي او یا با بعض مطلق مستثنا ته راجع وي ویلي مکنه راجعون الى اسم الفاعل من الفعل المذكور راجع وي اسم فاعل د فعل مذکور ته او الى بعض من المستثنى منه ته مطلقا یا بعض مستثنى منه ته مطلقا وهما في التركيب والسؤال دار چې دارته ويا ليس ولا يكون خپل ترکیبی څنګه ده دا څه اعراب لري و دا په محل د نسب کې دي حال له حال او هما فی الترکیب فی محل النسب دا دواړه په ترکیب کې په محل د نسب کې واقع دي بنا بر حالیت حال منصوب دا منصوب دي تاسو ورسېدلې اخري خبره کوي دا افعال چې دي څلور واړه خلا ما عدا ليس ولا يكون دا بمستثناء متصله غیر مفرغه کی استعمالیږي بس مستثناء کما مستثنا متصله منقطعه کنا او به بمستثنا متصله کما یو غیر مفرغه غیر مفرغه بیان براشي چې کی مستثنا منه ذکر وی وګورئ وعلم پوش انه لا تستعمل هذه الافعال نه استعمالیږي دا افعال لا تستعمل معلومه سیغم ټیک دا نه استعمالیږي دا افعال الا في المستثنى المتصل الغير المفرغ فمستثنى متصل غیر مفرغ کی ولا يتصرف فيها تصرف بکی نشي کېدل چې منقطع ته واړو او یا مفرغ ته واړو یا بکی نور څه قسمه تغیر کو وجه سره وې ځکه دا بزید الا ولاړ دي او الا کې تغیر نشي کولای نه بدی کې نشي کولای من قام مقام الغير فله حكم الغير واخستلو لانها ذکر دا څلور وړ افعال قائم دي مقام الا باندې وهي لا يتصرف فيها او الا چې دا تصرف نه کیږي باغی کې لہذا په دې دوړو کې هم نه کیږي تاسو به شولې برحال نن سبق کې اول وما خلا وما عدا کې دا خبر ذکر کړل چې د دې نه بس کوم مستثنا رضی د به منصوب یو به ول وجه بیان کړل ځکه چې ما مصدریه دا او خلا او عدا فعل له نو دا دواړه په طویل د مصدر واړه ولو د فعل نه بس منصوب نو دا ځکه منصوب شو اور سره دا خبر او خودل چې ما خلا او د ما عدا خپل څه اعراب دی وای دا بنا بر ضرب منصوب دی یا بنا بر حال منصوب دی څنګه جوړیږي دغه بیان وکړو به اور بس اخیره کې د خپش بیان وکړو او لیس لا یکونو کې د دې نه پس منصوب به د خبره بیان وکړو ولی منصوب افعال ناقصه دی دای بیان کړل او به د دې خپل اعراب سره دغه بیان وکوي بنا بر حال منصوب دي ضمیر د دې چاته راځي دغه بیان وکړلو اخر کې ویل د څلور وړ افعال چي دي دا صرف او صرف مستثنا متصل غیر مفرغ کی استعمالیږي الا پزې ولاړ دي تصرف پکې هیڅ قسمه نشي کوله اور سیدی